د استخباراتو مومی ریاست مرسیال په کابل کې د خلکو د غونډې په نوم یوې ناسته کې د نړۍ له لورې د اسلامي امارات په رسمیت نه پیژندل د افغانستان له خلکو سره ښکاره ظلم وباله. د ده په باور په هیواد کې شته ننګونې په تیرو شلو کلونو کې په افغانستان کې د ډیموکراسۍ د پلي کېدو له امله رامنځته شوې. ورته مهال د یادې غونډې نور ګډونوال په اسلامي امارات غږ کوي چې له خلکو سره ښه چلند وکړي تر څو په هیواد کې د شته ستونزو او فساد څخه د مخنیوي سبب شي. په دې غونډه کې چې په کابل کې د ولسي غونډې په نامه جوړه شوې وه، د اسلامي امارت ځینو چارواکو، علماو او د هیواد د بېلابېلو ولایتونو استازو ګډون کړی و. د استخباراتو د عمومي ریاست مرستیال دې غونډې ته په خپلې وینا کې په تېرو شلو کلونو کې په افغانستان کې د ډیموکراسۍ پر پلي کېدو نیوکه کوي. امارت اسلامي را دنیاوال په رسمیت نه میشناسه، یک ظلم است، یک تعداست. یګه بودیجه امارت اسلامی را، بودیجه مردم افغانستان، پیسې مردم افغانستان ټول دور دادن یم یک ظلم و تعداست. ای فقط اینا نمی چیز می خواهی که شما باید دموکراسی را امرای ما قبول بکنین. دو کلا و سکوم مشکلات دی دغه حل دی مشکلات لپاره دوی خبری کی هغه مونږ ټول یادشته او مشرتابه ته رسول هغه حل لپاره دوی فیصله وکړي. هغه لږ پګم ټولګي د پورته انجونو زده کوونکو د ښوونځیو د تړل کېدو په تړاو هم وغږید. امارت اسلامی افغانستانی را اعلان کرد که مکاتب برای فعلا مسدود باشه و بند باشه، چون که دوره سابقه که تیر شده مثل که از نامش معلوم بود که او حکومت جمهوریت بود، خودشان تعبیر به این میکرد که اونا آزاد بودن. او آزاده که میگفتن، او آزاده ایره نمیگفتن مثل که ما شما آزاد هستیم. د دې غونډې ګډونوال د افغانانو ترمنځ پر یووالي ټینګار کوي او وایي چې باید د قوم او سم په نوم په نظام کې تفریقه رامنځته نه شي. 35,000 مؤسسه را در افغانستان ایجاد کرد، هر یکش وظیفه داد، یک مسئولیتتان تعصبات قومی است. په دې غونډه کې له بېلابېلو ولایتونو نه سلګونه تنو ګډون کړی و. د اسلامی امارت امیرالمومنین ملا هیبت الله اخندزاده د فرمان په اساس او د دې ترڅنګ پرونۍ ناسته کې چې کومې څرګندونې وشوې پر همدې موضوع باندې به بحث وکړو. په بحث کې راسره د پوهنتون استاد قاضي نجیب الله جامی دی. سلامونه او نیکې له جامی صاحب خلاله سپارونه ده. جامی صاحب، پیل به له دغه فرمان څخه وکړو. د اسلامي امارت مشر ملا هیبت الله په تازه پیغام کې نوي څه و؟ مننه. پیل کې تاسو ته او د تلویزیون لیدونکو سلامونه وړاندې کوو. بس دا ده چې فرمان غټه محتوا د افغانانو ترمنځ د ګنډلو باسو. بس دا و چې څنګه افغانان هغه څنګه چې بیل کړای سوي وو په تېره البته شل کاله یا درې څلوېښت کاله په ټوله کې چې کله افغانستان یوې بلې جګړې ته چې هغه تر ډېره کورنۍ جګړه وه په تېر درې څلوېښت کاله کې او په تېر شل کاله کې یو بهرنی ښکېلاک په دې خاوره باندې حاکم و. یو نظام په کابل کې د ولس د ارادې په نامه ولې د ولس د ارادې په خلاف باندې نصب کړی و. د دغه کې ډېر تضادونه رامنځته سوي و. یو بېلګه یې مثلا دا ده چې واضح ډول خلکو د ملت له هویت څخه او د ملت کېدو د ملت له هویت څخه انکار کوو. حتی یو وخت کې د وخت ولسمشر نه سوی ویلی چې زه افغان یم. دا مهم بحث ده چې کله یو ملت ونه تړل سي نو بیا د هغوی د ښې سبا لپاره ته څنګه کولی شي چې سټیپ په سټیپ باندې یا زینه په زینه باندې هلته د پرمختګ ستراتیژیانې پلانونه او د یو دولت په پرون کې بیا د هغوی لپاره داسې څه تعریف کړي چې ملت راټول کړي او د نړۍ یا د سیمې د هیوادونو په توګه باندې سیال سي آباد سي او ښه د یو له توګه مزل وکولی سي. دغه یو بحث و. د دې څنګ په افغانستان کې مهم دا و چې په نظام کې باید د فساد بحث چې اداري فساد دا باید خلاص وي. د غږ باید واورېدل سوي. په خپل سپو پوهیم، فکر کوم چې غږ کړی و چې ولس ته باید ځوابګوي. یو د بل صلاحیتونه باید په غوږ کې اعمال د صلاحیت یا نفوذ ونه کوي، ځکه اعمال د نفوذ سبب د دې کېږي چې هغه سړی چې کوم وړتیاوې لري، کوم صلاحیتونه لري، هغه کاري هغه هم کواکه سي او په عین حال کې ولس ته هغه ډول چې خدمات باید وړاندې سي. دا هم و. په لویه کې د دوی پیغام په وحدت باندې بنا و. د افغانستان د افغانانو ترمنځ په نږدې کون باندې ولاړو او دا پیغام و چې څنګه افغانان وروسته له درسل کلن ناورین څخه او ماتې څخه په داسې لور ولاړ سو چې بیا موږ تاریخ تکرار ته ونه ګرځو، بیا بلې جګړې ته ولاړ نه سو. د پردوی دسې د ملت په وړاندې کامیابي نه سي. هغوی چې د پردوی لپاره نیابتي اهداف د پردوی په عالي هغوی په خپلو شومو نیتونو کې نیمګړي فاس سي. او کابل کې لکه پرون چې هغه پیښه چې په کابل کې وسوه، دغسې غموونکې پیښې او دغسې استخباراتي جالونه د دې ملت خوږ ژوند ونه ګواښي. یوه لارښوونه په کې دا هم وه چې ژبني او سمتي تعصباتونه باید مخنیوی وشي. تر دې دمه یې اسلامي امارت چارواکو ژبني او سمتي تعصبات کړي چې دغه لارښوونه شوې. بېخي د تعصب مسله ده
انساني اړخ هم مردوده ده، محکومه ده، او په زموږ د عقیدې او ارزښتونو له اړخ هم دا رټلی بحث ده. موږ که دغه یو ملت په توګه په دې بحثونو کې رامحدودېږو، هل دا چې په نور نړۍ کې دا د ملت بحث، دا د قومونو بحث، دا تاسو بحث، دا ډېر وروسته پاته ده. هغوی په دې بحث کوي څنګه اسمان تسخیر کړي، هلته ټکنالوژي ولري، د امریکا ناسا او د چین همدا بحث ده چې څنګه د امریکا څخه په یوویشتمې او دوویشتمې پېړۍ کې ټکنالوژي بحث واخلي. همدا اوس چې تاسو د چین او امریکا غټ که خاله ګوري، هغه د تجارت بحث نه ده، د سوداګریز جګړه شروع کړي. هل دا د چین عادي ټکنالوژي او د چین نظامي صنعتي ټکنالوژي د دې بحث ده چې امریکا تا اندېښنې پارولي چې چین په جنوبي سمندرګي کې به د دوی اهداف وباسي. بلکل دغه ډېر یو وروسته پاتې بحث دی، باید ومونه شي. ولې زما پوښتنه دا وه چې دغه لارښوونه شوې تر دې دمه سباندې اتم میاشتې د اسلامي امارت له واکمنېدونه تېرېږي، آیا سمتي او ژبني تعصبات رامنځته شوي چې دغه لارښوونه په فرمان زما بس دا ده چې دا مصلحت د دوی ډېر ژور ده، ځکه دلته دا شی شته. بدبختانه چې دا شی موږ عبور کړی وای، تر اوسه هم له عبور نه ده کړی. اوس دوی د نظام په توګه دا مسؤلیت لري چې موږ له دغې وړو بندونو څخه، له دغې د سریخو، له دغه بې معنا ډنډونو څخه تېر شو، او په داسې لو لاړ شو چې دلته اقتدار حاکم شي، دلته افغانانو ته د ژوند مرفه ژوند ولري، دلته په د بامیانو او د مرکزي افغانستان او د بدخشان خلک لا په یوویشتمې پېړۍ کې په مغارو او غارونو کې ژوند ونه کولای شوي. دلته موږ د پرمختګ اصلي معیارونه چې په مډرن نړۍ کې هغه تعریف شوي دي، په هغه لو لاړ شو، د ملت واحد سي، قدرتمند سي، استخباراتي جالونو څخه هم هڅو څخه هم خلاص سي، او فاینل کې خپل منځ کې رامتحد سي. لکه څنګه چې هندیان له دویمې نړیوالې جګړې وروسته چې کله ګاندي، نهرو، ابوالکلام آزاد او ګڼ هندي ملت فعال سیاستوال هلته هند ملي ملت او هندو برازنګۍ د انګریزانو له دغه څخه د فرنګیانو له دسو څخه ژغوري، موږ باید د ملت په توګه چې اوس بیا هم ازادي ګټلې ده، بیا مو دا ملت او د دې خاورې قباله خپله کړې ده، ښه ده چې دا تعصبونه پای ته ورسوو. او د دې تر اوسه په نظام کې داسې څه نشته، ځکه تاسو تر اوسه داسې کردار نه دی لیدلی چې هغه د تعصب بوی ترې ولاړ شي. داسې عمل مو د نظام له دریځه، د نظام د سیاست او حکومت په توګه نه دی لیدلی چې هغه د خدای نخواسته یو قوم، یو ژبه او یو سمت وګواښي. ستونزې به وي، ولې دا ستونزې د نظام له دریځه یا د نظام د اتوریتي له دریځه یا د نظام د داخلي سیاست او پرنسپ له اړخه نه دي. کله چې داسې کومه ستونزه نشته، بیا د سپارښتنې اړتیا څه ده؟ سپارښتنه دا ده چې باید یو ډاډ ولس ته ورکړل شي چې موږ له تیر څخه عبور کړی ده، موږ یو نوی څپرکی د تاریخ پیل کړی ده، موږ باید د ثبات اصلي معیارونو ته ولاړ شو. که څوک ذهنن دا فکر کوي چې موږ به داسې وړې وړې پروژې یا لنډ نظرونه د نظام په اډانه کې تمثیلوو، هغوی ته د نظام له اړخه د خپل رهبر له اړخه دا یو ګواښ ده، دا ورته د غول لارښوونه ده. د دوی اطاعت په دې باندې واجب ده چې دې باندې به اطاعت وکړي، ځکه دا د امیر بحث ده. په لویه کې سیمې ته دا پیغام ورکول دي، نړۍ ته دا پیغام ورکول دي چې موږ نظام، که تاسو دلته د افغانانو ترمنځ دښمني رامنځته کوله، که تاسو دا ملت ویشل، که تاسو د ملت وحدت چې د دوی د قوت سبب کېدو دا ماتول، نور کابل کې هغه شان ختم شو، نور نسي کولای چې یو ډله، یو ګوان، یو سم، یو د ژبې پلویان په یو ولایت کې بسته نظام په دغه بې معنا بحثونه وګواښي. ولې کولای شي خپل حق غواړي، په قاتل سره د تعلیم حق غواړي، د سیاسي مشارکت حق غواړي، په نظام کې د ګډون حق غواړي. دا نظام فرض ده، دا زموږ پرې غږ ده، دا به کوي، ځکه دا زموږ د تاریخ تر ټولو غټ پولونه وو چې موږ باید دغه وروسته پاتې بسونه زموږ د تاریخ ستراتیژیک پولونه، هغه څه چې پردی د دې سبب سوي دلته مداخله وکړي. موږ باید یو مسلمان په توګه له یو غار څخه څو ځلې نور ونه چیچل شو، د عقلانیت په لور لاړ شو، او ملي مصالح درک کړو چې د شیخ په حق کې دا واضح وو. ډار ته واقعا هم اړتیا شته، ولس ډار ته اړتیا لري. ولې هغه مسایل چې په دې وروستیو کې تر ډېره تاوده دي، ولې په دغه فرمان کې یادونه نه ده شوې د نجونو د مکاتبو په تړاو؟ ولې ډار نه دی ورکړل شوی ولس ته؟ زه هم دا هم زما هم همدا غوښتنه وله چې په دې فرمان کې باید دا موضوعات ته اشاره سي، وایي ځکه دا د ولس لومړیتوب ده، او د ملتونو لومړیتوبونه بیا د حکومتونو اساسي کرښې وي. او که دغه لومړیتوبونه د اساسي کرښو په توګه ونه پالل سي، بیا ستونزه دا وي چې نظامونه زموږ په درېیمې نړۍ کې د سکوت تر ګړنګ رسېږي، او په پرمختللې نړۍ کې بیا هلته لکه پاکستان چې البته د پرمختللې نړۍ هغه سازو رنګ غږوي، هلته هم بیا له سختو مشکلاتو سره مخ کېږي. زه په دې باور یم چې تر هغه ډول ځای چې زه خبر یم، او که تاسو هم دوه ورځې یا درې ورځې مخکې اورېدلي چې ملا برادر اخوند رسول وزرا اقتصادي مرستیال اشاره وکړه چې په یوه میاشت دننه کې به یا شش شپې دننه کې به د نجونو ښوونځي خلاصېږي، هغه البته معتل سوي وو. دا نه وو چې د دې پر وړاندې خلاف دي، خدای نخواسته اراده وجود درلوده. نظام ویل تر شپږمه هم نجونې ځي، تر دولسمه په خصوصي کې ځي، پوهنتون ته هم افغان پیغلې ملالې ځي. زه د دا غوښتنه ده، او انشاءالله چې دا غوښتنه ته به دوی د ولس د استازو په توګه ځواب ورکوي چې نجونې باید
تر پانتون تر دوله سم ولاړ سي لوونه او پانتون ته خو دروان دي دفترونو ته چې د خروختیا په سکتور کې او د پوهنه په سکتور کې راګرځیدل دي او یو شمېر خصوصي سکتورونه کې غوښتنه مودا ده چې ګڼو دولتي سکتورونه او دولت ته باید خځې راوګرځي خځې د ټولنې واقعي نیمه برخه ده د اوسنۍ نړۍ ملاحظات او هغه فرمونه داسې چې که موږ د اوسنۍ نړۍ نبض درک نه کړو نو موږ به له جهان سره په ستونزه کې په خپل کور کې په مشکلاتو کې خو زه د نظام اراده او قاطعیت د ښځو د کار د ښځو د تعلیم د ښځو په غټو سیاسي پرېکړو او بحثونو کې د هغوی د شراک د هغوی د نظر د درناوي او د هغوی د غوښن رول د ټولنې د واقعي نیمه برخې توګه اسلامي امارت انکار نه کوي د نجونو د مکاتبو د خلاصولو په تړاو دوی وایي چې میکانیزم باندې کار کوي د دغه ښوونیز کال د پیل نه د مخه هم دوی ژمنه کړې وه چې د ښوونیز کال پیل سره به دغه پوهنتون د مکاتب پیلېږي ولې پیل نه شول د دې تر څنګ یو ځل بیا یې ژمنه کړې چې نږدې راتلونکي یوې میاشتې کې به دغه مکتبونه بیرته پرانیستل شي خو دلته خبره دا ده چې د اسلامي امارت مشر په توګه یو فرمان صادرېږي او هلته د نجونو د دغه مکاتبو یادونه پکې نه کېږي فکر نه کوي د اسلامي امارت له لورې یو قسم بې اعتنایي ده زه بیا په دې ډاډه یم چې دوی باید د اصلاحاتو یو کڅوړه یا بسته وړاندې کړي او په دې کې به نه یوازې د نجونو د ښوونځیو بحث رفع شي بلکې دا هڅه به هم وشي چې د ښځو لپاره زما غوښتنه هم دا ده او دا مصلحت هم ده چې او پیشنهادات هم داسې سوي دي وړاندیزونه هم فکر کوم داسې متناسب دي چې د ښځو لپاره د ښځو ونډه حتی په کابینه کې مشخصه شي او د ښځو لپاره د ریاست الوزرا یو مرستیالي باید ښځو ته ورکړل شي دا زموږ پرې غږ ده دا ضرورت ده دا عقلانیت ده دا مصلحت ده او هغه څو مشران چې د نظام سیاستونه او دکتورین ټاکي زه په دې باور یم چې هغوی هم په دغه نظر لپخوا رسېدلي وو ولې اوس به د اصلاحاتو په یو کڅوړه او بسته کې دا ولس ته وړاندې کړي او دا به ان شاءالله تر شلو یوې میاشتې زیات نه غځېږي دا ملسانی چې خلک ته غلط تفسیر یا تعویل کوي چې دا به په کلونو وي دا څه نشته موږ د هغه څوک چې د نظام فکري فلویان یا د اقل چې د اشغال په ضد مبارزه کړې ده موږ د خپل حقونو په برخه کې همدومره جدي یو لکه څنګه چې مو د اشغال په خلاف باندې خپل غږ اوچت کړو لکه څنګه چې مو هر څه د ملت د ازادۍ لپاره قرباني کړو همداسې د ملت د هرې معقولې ممکنې افغاني او شرعي اسلامي غوښتنې څخه دفاع کوو که هغه د ښځو د ښوونځیو بحث ده که هغه د ښځو د تعلیم بحث په ټوله کې ده که هغه د ښځو د په واک کې د ګډون بحث ده که هغه په سیاسي تصامیمو او پرېکړو کې د ښځو د رغنده ټاکونکي او بنسټیز رول ده دا د ولس غوښتنه ده دا د اوسنۍ یوویشتمې پېړۍ مصلحت ده دا چې یوویشتمې پېړۍ د آسیا پېړۍ ده او اقتصادي پېړۍ ده په دې برخه کې هم موږ باید د آسیا له پېړۍ سره د آسیا په عقلانیت باندې سازش وکړو موږ په یوه داسې سیمه کې پراته یو چې د سیمې ډېر تغیر کړی او افغانستان په ټوله کې غټ تغیر کړی دغه تغیر به د افغانستان د قوت په برخه کې همغږه کوو په پای کې کاراته د پرونۍ ناستې په تړاو وایي پرون په کابل کې د خلکو د غونډې په تر عنوان لاندې یوه ناسته د اسلامي امارت له لورې نه ونیول شوه او دغه ناسته کې تر ډېره خلک د اسلامي امارت ملاتړ ته راوبلل شول دغسې ناستې څومره مثبتې تمامې شوې ګټورې دي هر ګام چې ولس او نظام سره نږدې کوي هر ګام چې هغه فکر کوي چې پردي هڅه کوي چې واټنونه د ولس او نظام ترمنځ رامنځته کړي دا باید خلاص شي تر اوسه هم الحمدلله چې د نظام او د واکمنو دروازې خلاص دي ول دا دروازې باید لا پرانستل شي دا ملت ډېر درېدلې ده له بهرنیانو سره باید سخت اوسېږو له هغوی سره په هره مسله کې باید سخت برخورد وکړو خو له خپل ولس سره باید سازش وکړو ډېر باید رحم وکړو ډېر مهربانه اوسېږو دوی هر هغه غوښتنه په سر او سترګو ومنو او دې کې مباکا ده په دې کې به دا نظام سل کلن کېږي په دې کې به د پردیو توطیې خندقې ماتېږي او موږ به د یو ملت په توګه لکه څنګه چې 15,000 کاله پاتې وو همداسې به پاتېږو او تر څو چې دا لمر او ځمکه او اسمان په دې جهان باندې وي دا ملت به وي دا هویت به وي دا ارزښتونه به وي او ښځې افغانان او ټول قومونه به په دې خاوره ژوند کوو نړۍ مننه کور ودان چې خبرونه کې ملتیا وکړه